ستړي مشه وخت هم بخیر څنګه تاسو کو شه خالد درته هر کله او په خیر علي وای او نننی ریپورت کبه خبره طریقو پاکستان تر بنگلاديش خلاف او دلاسو شکست ورکړه شوې ده یو تاریخي جیت دا بنگلاديش ټیم تر لاسه کړی دی بنگلاديش ټیم په اول ځل باندې په ټیسټ سیریز کې وایټ واش کړی دی او دغه د بنگلاديش او پاکستان ترمنځ چې کوم په راولپنډي کې دغه میچونه روان وو نو په دویم ټیسټ میچ کې په شپږو وکټو سره شکست ورکړی دی او پاکستان ته یې په ټیسټ سیریز کې دا یو تاریخي ګټه ترلاسه کړې ده بنگلاديش او بنگلاديش په دغه سیریز کې په 2-0 سره برتري دا ترلاسه کړې ده یو تاریخي ګټه دا ترلاسه کړې ده په دې هم خبرې کوو چې چاپ کې څومره وکټ یې ترلاسه کړی دی څومره رنجونه پکې چا کړی بدل ته هم مې خو د پاکستان چې کوم ټریک ریکارډ د بنگلاديش خلاف دا ډېر بهترین وو ډېر زیات ښه وو پاکستان دا د بنگلاديش خلاف په 1400 ټیسټ میچونو کې صرف په 1400 میچونو کې 12 دا میچونه ګټلي وو او یو میچ کوم وغل را شو نو پاکستان چې کوم د بنگلاديش خلاف ټریک ریکارډ دا ډېر بهترین وو ډېر زیات ښه وو اوس دا کوم سیریز چې اوس وشو نو دی هغه ټول کارکردګي ډېر زیات خراب کړو ډېر زیات کارکردګي به کړې ربه کار وا د بیټنګ سایډ د بالینګ سایډ ته کومه ورته چې په 2-0 سره ماته ورکړه ته پاکستان تر په کومه وګورو نو دا ابرار احمد کو چې بالر سایډ باندې منګه وګورو نو دا په 40 ورس کې د صرف او صرف یو وکټ ترلاسه کړی دا هغه سلمان دا په 2 میچونو کې د 3 وکټ ترلاسه کړی دی خورم شهزاد 9 وکټ ترلاسه کړی دی په 2 میچونو کې کومنګه پاکستان ته وګورو کړنو پاکستان سره مسلدار چې دا په خپل ملک دا میچونه بیلی په خپل میچ ملک په هومس چې کوم ګراوند نه پدې کوي ته ماته ورکوړی کیږي ځکه پاکستان په خپل ملک کې 10 ټیسټ میچونو کې په لاسو کې یو نه رګټلې او شپږی دا بیللې دي څلور چې کوم دي نو دا ډرا شوې دي د ملک نه بهر کومنګ وای نو په وو ټیسټ میچونو کې درې ګټلې دي او څلور دا بیللې دي د ملک دننه او د ملک نه بهر خبره خان راځم او چې کوم نن میچ شوې ده نو په اکی بنگلاديش چې کومونو په دوه میچونو کې په اسانۍ سره ګټه ترلاسه کړې ده په دویم ټیسټ کې په 185 رنزونو چې کوم هدف وو د هغه په جواب کې میلمه ټیم دا په څلور وکټو په نقصان باندې په اسانۍ سره دغه ټارګټ دا پوره کړی دی او د بنگلاديش له طرف نه لاتن ډاس پلیئرز اف د میچ هم دا ټاکلی شوی دی او هغه په خپل دویم اننګس کې 138 رنزونه دا کړی وو دې سره د بنگلاديش له طرف نه مهدی حسن میراج دا پلیئرز اف د سیریز دا ټاکلی شوی دی او د په سیریز کې 155 رنزونه دا جوړ کړی او لس وکټې ترلاسه کړې دي لس وکټې او 155 رنزونه ډېر بهترین ډېر ښه نن چې کوم میچونه د باران له وجې نه او د خراب رڼا د وجې نه دا څلورم ورځ چې کوم میچونه هغه جلد هم دا ختم شوو او نن ملمه ټیم خپل اننګز دا د 42 رنزونه مخکې بیولې وو نو دغه چې کوم دغه دا میچو هغه هم مشو او د پاکستان چې کوم ټیم وکړ لس رنزونو برتري سره خپل دویم اننګز مخکې بیولې وو او 172 رنزونو باندې ختم شوی وو او د بنگلاديش ټیم لپاره د ګټې لپاره 185 رنزونو دا هدف دا ورکړیو نو دغه صورتحال دی جی په 2-0 سره برتري دا ترلاسه کړې ده بنگلاديش ټیم او په تاریخ کې په اول ځل باندې ټیسټ سیریز کې دا وایټ واش کړی دی ډېر بهترین ډېر ښه نو دغه خبره دی جی چې زمونږ ټیم د بهر نه په هوم ګراوندز کې دا
ډیر شکستونه خوړلې دي. ډیر زه تمنه تاسو ټولو تاسو د خپل رائے هم ضرور په کمنټس کې راولېږئ او ډیره مننه چې زما ویډیو لپاره وخت ویستو. هم بهتره ښه شپه، ښه ورځ، الله حافظ.